هموطنان عزیز سلام. از همه اولتر سال نو 2021 عیسوی بر همه شما عزیزان میمون و مبارک باد. از خداوند متعال استدعا دارم تا این سال یک سال صلح، سال قطع جنگ و خونریزی در کشور ما و سال غلبه بر همه مشکلات به شمول اپیدمی کرونا در جهان گردانند. هموطنان گرامی، طوری که اطلاع دارید در این اواخر، در این چند ماه اخیر دشمنان مردم ما با قتل خبرنگارا، فعالان مدنی، علمای دینی، نخبه ها و چیزفهمهای جامعه ما میخواهند صدای عدالت و صدای مخالفت با جنگ افروزی را در کشور ما خفه بسازند تا اونها همین فعالیت های ضد انسانی خود را علیه مردم ما ادامه داده بتوانند، ولی انشالله که به این اهداف شوم خود نخواهد رسیدن. هموطنان گرامی، میخوام به اطلاع شما برسانم که سر از تاریخ اول جنوری سال 2021 چینل اینترنتی آواز به نشرات خود آغاز کرده. فعلا این چینل هفته یک بار نشرات خواهد داشت که در بخش اول اخبار و موضوعات تحلیلی در مورد کشور ما و در بخش دوم به مطالب فرهنگی و ادبی اختصاص داده شده که در او اشعار شاعرای متقدم و معاصر به خوانش گرفته خواهد شد. البته در نظر است در آینده در مورد فعالیت‌های اقتصادی و دستاوردهای افغان‌های عزیز مقیم خارج هم مطالب نشر شود. هموطنان عزیز، این چینل به هیچ گروه سیاسی و قومی و زبانی ارتباط نداره. این یک چینل کاملا مستقل هست. ما خوب را خوب و بد را بد خواهد گفتیم. هدف از براندازی چینل کدام هدف شخصی و کدام مفاد شخصی و آجندای پنهان در کار نیست. ما فقط به خاطر احساس مسئولیت نسبت به اوضاع ناهنجار کشور این اقدام صورت گرفته و به این امید که اگر تانسته باشه صدای اکثریت خاموش جامعه ما را که بنابر ملحوظات مختلف در داخل کشور نمیتوانند صدا بلند کنند، صدای اینها را به گوش همه برسانند. با ما بپیوندید، با این چینل حمایت کنید تا صدای ما رساتر و رساتر شود. به امید یک سال صلح‌آمیز و بدون خونریزی در کشور و یک سال پر از خوشی و موفقیت‌های مزید برای همه شما عزیزان. گرانو هیوادوالا و دوستان و سلامونه و نیکی هیلی. اجازه راکړئ د ټولو نه مخکې د نوي 2021 عیسوي کال د راتلو په مناسبت تاسو ته د خپل د زړه له کومې مبارکۍ تقدیم کړم. لوی خدای دې دا نوی کال زموږ هیواد کې د سولې او پخلاینې کال کړي. له بده مرغه تېر کال زموږ په هیواد کې یو ډېر خونړی کال و. په دې تېر کال کې زموږ د هیواد په زرګونه انسانان، بېګناه انسانان، سپینګري، زنانه، ماشومان د دې تپل سوي جنګ له وجهې خپل خوږ ژوند له لاسه ورکړ. همدارنګه تېر کال په نړۍ کې هم یو ښه کال نه و. د وروستۍ معلوماتو احصایو پر اساس تر اوسه 4.7 میلیونه خلک د کرونا په ناروغۍ اخته سوي چې د هغې جملې نه 1.6 میلیونه انسانان خپل ژوند له لاسه ورکړی. لوی خدای دې دا نوی کال په نړۍ او په ځانګړې توګه زموږ هیواد، ګران هیواد دې له دې آفتونو او د دې لوی آفت او بلا نه وژغوري. قدرمنو دوستانو، څرنګه چې تاسو خبر یاست، په دې وروستیو میاشتو کې زموږ د وطن او خلکو دښمنانو، مخصوصا هغوی چې زموږ د هیواد شتمنیو ته سترګې پټې کړي، د رسنیو د کارکوونکو، د ژورنالیستانو، د مدني فعالینو، د دینی عالمانو، د روناندو په وژلو سره غواړي زموږ د خلکو آواز د جنگ او تشدد
او ظلم په مقابل کې زموږ د خلکو آواز چوپ کړي، خاموش کړي. خو انشاءالله چې دوی به خپل دې موخې ته ونه رسیږي. قدرمنو دوستانو، غواړم تاسو ته یو زیری درکوم او یو خبر درکوم چې د سږکال د جنوري د لومړۍ یعنې د نن نه د پیل نه د آواز انټرنیټي چینل یا خپرونه په خپل خپرونو پیل کړی او پیل کوي. ځانګړی به په هرې اونۍ کې یو ځلې به دا خپرونه خپور شي او په لومړۍ برخې کې به د وطن خبرونه او څېړنیز مطالب خپور شي او په دویمه برخه کې به ادبي او فرهنګي مطالبو ته ځای ورکړل شوی. دا چینل یا دا انټرنیټي چینل کاملا یو مستقل او خپلواکه چینل ده او هیڅ د هېواد دننه او د باندې سیاسي ډلو، سیاسي، قومي، ژبني ډلو پورې تړاو نه لري. موږ غواړو د هغو خاموش اکثریت آواز جګ کړو چې د هېواد دننه نشي کولی د مختلفو ملحوظاتو له امله خپل آواز جګ کړي. خپل آواز مو له موږ سره بدرګه کړئ تر څو زموږ آواز چیغه شي او ټولو ته دا آواز ورسوو. موږ ستاسو د نظریو او پیشنهادونو او وړاندیزونو په انتظار یو. په دې آواز هیله چې سږکال نوی کال تاسو ټولو ته د خوښیو او بریالیتوبونو